چې بند کړی ولو دا بیریج عمران خان بیریج په وام کې دی دا د مولانا سمندر اوس بیا بلوچستان ته رارسېدلی دی په وام کې دی عمران خان چې زرواره سګنلان بند کړه د طالبانو میلان ژوندي دي دا ویډیو به جوړېږي که سبا نیټ کار شروع کړي بیا به بشور پورته کړو مولانا اسلام آباد له ځکه نه ځم اسلام آباد له تېره پیرام ورسره کړلی وم د دې پیره بیا ورسره ځم چې 200 ګزه ژلي واوره وسي دا نه راځم دا ځاتې ماچسه چې کله مولانا صاحب امر وکړي لکه تېره پیره بیا راځم نو دې عمران خان ته وایم چې تا د میرژانو د ښار سره جنګ کړی دی دا یو ښار دی د طالبان د طالبانو سره په دنیا په نړۍ کې چا نه ده معلومه کړې ته خطا وتلې د بل چا سره بازي وکړه د طالبانو سره ته نه شه کولی طالبانو قسم شیران خدای پیدا کړي دي حریصه د مولانا سکم تاریخ روان کړی درې جلسې دا یونس مکمل شو ان شاء الله تعالی لکه دا درې جلسې چې کال یې بسوی دي دا روان جلسې به تر دې لا نور هم کامیاب وي نو ان شاء الله مولانا دا شي کارکونان لري چې کله مولانا امر وکي دا ګرد کارکونان به ورته ځیر الله که یاد جلبی نیجو ولا که یاد مرمۍ سبي ریجو دا سنی حاضر دي ماشاءالله زه دا وایم عمران خان ته چې اسم لاس سبا د سموار ورځ ده مابشر مولانا ته چې پنا وکړ پښې لاسونه ورمچ کړه چې ما پرې د سواړم ځان کوم لاسه ستا شکل وګوره حکومت وګوره زمړ ته واسیا یا چرګی را واخې په چرګو یې ګټې یا په هغې ګټې چا به هغې ګټې مدینه ریاست راولم مدینه ریاست د مدینې نوم سم ولاکې زه دې ما ته واله مسولې پرو وایي بیا زه دې منم واله مسولې دې ما ته پرو په ویډیو کالې راته وایي بیا زه دې منم.